د پردیو له احتیاجه د خلاصېدو پر لوري قدم او د وطني تولید لپاره هلې ځلې. د پکتیا په مرکز ګردیز کې یوه فابریکه فعالیت کوي چې د دغه ولایت ترڅنګ ځینې نورو ګاونډیو ولایتونو ته هم خپل تولیدات رسوي. په دې کارخونه کې شاوخوا تر 10 تنو کارګران په کار بوخت دي او دوی وایي له کار کولو راضي دي چې د خپل وطن آبادۍ کې لاس لري او په خپله هم ورته د روزګار ښه زمینه رامنځته شوې ده. دا کارخانه کې زه د 4-5 کاله کې کار کوم. پوه شولې ما سره نور شاګردان زه خپله منشي په حیث کار کوم. دلته نور هم وړکي سته ډېر وړکي یو 10-15 نفره وړکي هم دلته کار کوي. حلاله روزي ګټي خپل کور ته او دا پکوړو کارخانه ده. ټول کې مصروف دي د هر چا کار کې جوړ ده. پوه شولې الحمدلله دا ویاړو چې خپل وطن کې اوسېږو، خپل وطن کې یو فابریکه لرو چې هلته ډېر غریبان دي چې دغلته مصروفه دي په دغه کار کې. موږ سره زه خپله دا دنده لرم چې د کارګرو سرګروپ یم او الحمدلله دغه کارګر موږ سره تقریبا 10 نفره کار کوي. دلته د هر یو کار معلوم وي، هم یو ماشین کار دی، څوک جایزې اچي، څوک بوجي کوي، څوک مالونه اړوي، څوک هلته استاد سره مصروف وي. ټول خپل کار بس ټیم کار شروع کېږي، هر یو خپل کار ته ګمارل شوی دی تیار. د دې کارخونې مسؤلین وایي خدمات به لا زیاتوي ترڅو د هغې ستونزې مخه په بشپړه توګه ونیسي چې په تیر کې ورسره لاس او ګریوان ول او د افغان سوداګرو لخوا به ډیری توکي له بهر څخه هیواد ته واردېدل. ورته مهال د صنعتي پارک او نورو برخو کې د حکومت د هڅو لا ګړندي کېدو غوښتونکي هم دي. په دې ځای کې د پکتیا سویل برخه کې د موږ خپل مالونه انشاءالله موږ کار نور هم غواړو چې کار پراخ کړو او له تجاران نه غوښتنه ده چې فابریکې هغه فعاله کړي چې د کارګرو لپاره هغه برابر سي، کار زمینه برابر سي. زیات ځوانان دي موږ بیکاره دي چې هغوی کار نه لري، د کار زمینې ورته برابر سي. دا رقم د فابریکو کې دی یو څه زده کړي او نور خلک راسي له خارج نه. زموږ زیات ځوانان ایران ته ځي، پاکستان ته ځي چې هغو ځایو نه د دوی بیرته مخه راواوړي خپل هیواد ته او دلته دوی کار ته مخه کړي، خپل هیواد ته خدمت وکړي. د یو شمېر نظر خواندانو په باور که په هیواد کې ورته تولیدي کارخونې لا نورې هم په کار پیل وکړي ښایي د بېوزلۍ او بېکارۍ ستونزې ورسره په لویه کچه ټیټوالی وکړي.